صاحبانو اول مونږه انډرسټینډ کوو چې د عقیده توحید نه څه مراد دی او بیا د هغې نه بعد چې د عقیده توحید په انساني زندګۍ باندې څه اثرات دي. اکثر په سی اس اس یا پی ام اس کې داسې قسمه کوېسچن راشي نو تاسو زیات ټایم چې دی هغه د عقیده توحید په ایکسپلینیشن باندې واړوئ او بیا تاسو صرف او صرف د هغې امپیکټ چې کوم دی هغه صرف پوینټس ولیکئ. په دغې وجه باندې ستاسو مارکس چې دی هغه کم راځي. کو چیرې ستاسو نه په سی اس اس کې یا په پی ام اس کې داسې قسمه کوېسچن شوی و چې عقیده توحید نه څه مراد دی او د دې په انساني زندګۍ باندې اثرات څه دي نو تاسو به اول عقیده توحید ایکسپلین کې دومره اوږد ایکسپلینیشن ته ضرورت نشته لږ به ایکسپلین کې ټیک ته زه تاسو ایکسپلین کوم بیا د هغې نه بعد په دې ایکسپلینیشن کې د عقیده توحید په دې ایکسپلینیشن کې به والله یو آیت د قرآن مجید بس یو آیت چې دی هغه پوره دی او د هغې نه بعد بیا یو حدیث کو چېرې تاله درته ټیک ده او کو چېرې نه درتله دغه یو آیت او د هغې ټرانسلیشن چې دی هغه پوره دی او ته به عقیده توحید اول ایکسپلین کې ورسره چې کله ته عقیده توحید ایکسپلین کو دغه شانتې په یو پیراګراف کې یا په یو نیم پیراګراف کې د دې نه به سیوانه ځې بیا د هغې نه بعد ستاسو مین فوکس چې دی هغه به په څه باندې هغه به د دې عقیده توحید په انساني زندګۍ باندې چې کوم اثرات دي په هغې باندې به ستاسو مین فوکس وي. نو تاسو به بیا شروع کې چې د دې په انساني زندګۍ باندې اثرات څه دي. چې کله تاسو دا شروع کو نو بیا به تاسو یو پوینټ لیکئ یو هیډینګ به ورکوئ او هغه هیډینګ چې دی هغه به ایکسپلین کوئ. کو چیرې د آیت ضرورت یا د حدیث ضرورت نو ورکوئ به پکې کو چیرې د آیت او د حدیث تاله نه درته یا په هغې کې ضرورت نو د هغې سره نه لیکلی کېدو نو دا نه چې ته په هر ځای کې حدیث او د قرآن مجید د آیت حواله ورکړې. ټیک شو خو چې پوینټس کم از کم ته د 8 نه وهله د 10 د دې په مینځ کې ستا سره هیډینګز وي ستا سره مین پوینټس وي. ټیک شو ستاسو کوېسچن چې دی هغه به په دې انداز باندې تاسو لیکئ. اول انډرسټینډ کوو چې د عقیده توحید نه څه مراد دی یا بلیو ان وننس آف الله د دې نه څه مراد دی. ګورئ اول دی توحید لفظ ته وګورئ. توحید لفظ چې دی نو د دې نه مراد دی یو منل یو تسلیمول یکتا ماننا یکتا تسلیم کرنا یا ایک ماننا ایک تسلیم کرنا. چې کله مونږ وایو عقیده توحید belief in oneness of Allah نو دا بیا ډایرکټ زمونږه د اسلام یعنی د مسلمانانو سره د دې کنیکشن پیدا شي ځکه چې مونږ کله مسلمانان کیږو نو مونږ اول الله تعالی یو تسلیمو مونږ وایو چې الله تعالی یو دی. مطلب دا دی چې الله تعالی د عبادت په لحاظ سره یو منل یو تسلیمول الله تعالی د ذات په لحاظ سره یو منل یو تسلیمول الله تعالی د صفاتو په لحاظ سره یو منل او یو تسلیمول په دې باندې عقیده لرل په دې باندې ایمان لرل دې ته ویل کېږي عقیده توحید. ټیک شو لکه مونږه دا د زړه نه دا اقرار کوو که نه زمونږ په دې باندې ایمان دی زمونږ په دې باندې عقیده ده چې د عبادت لایق څوک دی صرف او صرف یو الله تعالی دی. که مونږ عبادت کو نو مونږ چاله عبادت کو صرف یو الله تعالی ته عبادت کو کنه نو د عبادت لایق څوک دی صرف او صرف یو الله تعالی دی نو عقیده توحید. ٹھیک شو دغه شانتي مونږ ټول انسانان زناور بوټي دا چا پیدا کړیو الله تعالی پیدا کړیو او الله تعالی چې څومره په دې دنیا کې چې څومره هم سيزونه پیدا کیږي دا چا په حکم سره پیدا کیږي د الله تعالی په حکم سره. دغه بارانونه هواګانې دا څوک راولي د الله تعالی په حکم سره راځي. نو آیا د الله تعالی په شانتې صفات نور د چا شته نشته کنه د صفتونو په لحاظ سره الله تعالی یوازې دی. نو مونږ په دې باندې ایمان لرو مونږ په دې باندې عقیده لرو نو دې عقیدې ته څه ویل کېږي عقیده توحید. الله تعالی د ذات په لحاظ سره ایک یو دی. د الله تعالی نه بچی شته د الله تعالی نه ښځه شته د الله تعالی نه مور او پلار شته بلکې الله تعالی د ذات په لحاظ سره بالکل ایک یو دی یو. په دې باندې زمونږ ایمان دی په دې باندې زمونږ عقیده ده نو دې عقیدې ته څه ویل کېږي عقیده توحید. په سمپل الفاظو کې د عقیده توحید نه مراد دا دی په دې باندې ایمان لرل چې الله تعالی د ذات د صفات او د عباداتو په لحاظ سره یوازې دی د الله تعالی نه علاوه نور د عبادت څوک لایق نشته صرف او صرف یو الله تعالی د عبادت لایق دی دې ته ویل کېږي سو عقیده توحید ورته ویل کېږي. په قرآن مجید کې د دې په باره کې ډیر زیات آیاتونه دي او ستاسو په بکس کې چې دي هم ډیر شي آیاتونه چې دي هغه ورکړي شوي دي. نو تاسو به څه کوئ
تاسو به تینا صرف او صرف یو یا دو آیتونه چې دي هغه به تینا یاد کې په هغې باندې به راټه ولګوئ چې د ایگزام په حال کې هغه تاسو ته بالکل یو الف یادي. ستاسو د ایگزام دپاره څه دی لکه صرف او صرف یو یا دو آیتونه او د هغې ترجمه چې هغه تاسو ته یادي. کو په انګلیش کې پیپر اټمپټ کوئ نو چې په انګلیش کې درته د هغې ټرانسلیشن یادي او که په اردو کې پیپر ورکې نو چې تا ته د اردو ترجمه چې دي هغه راته یادوي. دا خبره یاد ساتئ. نور باقي کو چېرې تاسو د خپل دین دپاره او د راروان د آخرت دپاره سپیشلی تاسو یادوئ نو بیا خو چې څومره یادولی شئ دومره ضروري دي. خو چونکې د ایگزام په حال کې ستا سره ټوټل څومره ټایم د پیپر دپاره 3 hours دی. نو ستا سره د یو کوېسچن دپاره 30 to 40 minutes چې دي هغه دي. نو په 30-40 minutes کې به ته څومره آیتونه بیا لیکې؟ ډېر زیات ګران یې لیکل. نو یو یا دوه آیتونه هغه ښه ټیټ راټه چې دی هغه به پرې ولګوئ. اوس د دې عقیده توحید سره چې زیات تر کم آیت ما په کتابونو کې لیدلی دی او بار بار د فرست ایئر نه واخله او در دې ټیمه پورې مونږ یادو یا د 9-10 نه نو هغه آیت چې دی هغه دی و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. اور تمہارا معبود یکتا معبود ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. تاسو به څه وکئ؟ تاسو به دغه یو آیت چې دی هغه ورسره ولیکئ. بیا د دې نه علاوه کو چیرې تاسو وایئ چې ما یو جامع آیتونه چې دي په یو ځای باندې ولیکلې او په شاټو الفاظو کې مې ولیکلې نو هغه دی سوره اخلاص. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بس دا ستا ټول عقیده توحید چې دی هغه په دې کې تا بالکل ایکسپلین کو. نو ګورئ اوس تاسو خپله مرضي ده کو چېرې تاسو دا آیت لیکې و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم او کو چېرې تاسو قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد تاسو په دې دواړو کې هر یو لیکې تاسو ترنه ولیکئ. ټیک شو؟ او کو دواړه لیکلی شي او ستا هینډ رایټنګ سپیډ سیوا دی دواړه ولیکه چې بالکل یو کمپریهنسیو ستا ایکسپلینیشن چې دی هغه راشي. بیا د دې نه بعد به تاسو دا ایکسپلین کې لږ غونډه کې چې الله تعالی د ذات په لحاظ سره څنګه یو دی. نو ګورئ الریډي تا په سورې اخلاص کې انډرسټینډ کړو که نه پوه شوې پې چې الله تعالی چې دی هغه څه دی هغه یو دی. الله تعالی نه د چا نه پیدا دی مطلب نه مور او پلار شته او نو الله تعالی چې دی د هغه بچي شته. ټیک شو؟ نو ته ورسره نور لږ ایکسپلینیشن وکړه چې الله تعالی یو دی د هغه نه وایف شته نه بچی شته نه مور او پلار شته او الله تعالی په خپله باندې په قرآن مجید کې دا فرمایلی دي. ټیک ده چې لم یلد ولم یولد. نو د دې سره به ستا ایکسپلینیشن چې دی هغه نور چې دی ډېر زیات آتنټیک شي. بیا د هغې نه بعد به ته توحید فی صفات مطلب د صفاتو په لحاظ سره الله تعالی یو دی. نو هغه خو تبلیغیانو سره چې تاسو کښېنئ چېرته سې روزې له کوتل یې نو پای کې هر ټیم هغوی دا وي چې الله تعالی رازق دی نو الله تعالی رزق ټول انسانانو زناورو بوټو له ورکړي هغه ایکسپلینیشن دی. بیا د هغې نه بعد الله تعالی مالک دی بیا الله تعالی خالق دی ټول هر څه چې دی هغه الله تعالی پیدا کړی دي. د ټولو زناورو بوټو د انسانانو مالک څوک دی الله تعالی دی. دا ستا د صفاتو دپاره چې دی هغه ایکسپلینیشن شو. مرګ ژوند چې دی هغه څوک ورکړي هغه الله تعالی ورکړي. نو دا صفت په بل چا کې شته مرګ ژوند څوک ورکړي رب ورکړي که نه. نو داسې به تاسو بیا د دې عقیده توحید چې دی ایکسپلینیشن وکړئ خو دومره زیات ایکسپلینیشن نه چې ستا سره بیا د دې دپاره ځای پاتې نه شي. ټیک ده؟ یا ستا سره د دې دپاره ټایم پاتې نه شي. عقیده توحید باندې هلکه تاسو ټول پوه شوئ چې د عقیده توحید نه څه مراد دی. دا خو مړه تاسو ټول الریډي درځي ځکه چې د 9-10 نه مونږ د عقیده توحید چې دی هغه شروع کړي په ډیټیل سره او د قرآن مجید د آیتونو په پروف سره د دغه پورې په BS کې هم دغه ستاسو. ټیک ده؟ نو عقیده توحید خو چې تاله نه درځي نو بیا ته مسلمان د کم طرف نه شوې. خو مونږ زیات تر چې دی واړه چې غلطۍ کی هغه په دې ځای کې کی چې امپیکټس آن هیومن لایف یعنی د عقیده توحید په انساني زندګۍ باندې اثرات څه دي تاسو نه زیات تر په دې کې غلطۍ کېږي. نو ګورئ اول خو تاسو دې پوینټس ته وګورئ. ما تاسو ته تقریبا 12 پوینټس چې دي هغه ما تاسو ته لیکلي دي. ما ته پته ده چې ستاسو نه بعد په دې کې هم په ایگزام حال کې چې دی یو دوه چې دي هغه ستاسو نه پاتې کېږي ټایم دومره نه وي خو چې تاسو ته ټول یاد یي نو غوره ده. ټیک شو؟ اول خبره دا ده چې د عقیده توحید په انسان باندې اثرات چې دی په هغې کې اولنی اثر چې دی هغه دا دی تقوا پایټي. په انسان کې پرهیزګاري راځي د توحید په وجه باندې چې کله انسان الله تعالی یو وګڼي الله تعالی یو تسلیم کی نو د دې سره په انسان کې څه راځي پایټي راځي تقوا پکې راځي پرهیزګاري پکې راځي. څنګه په انسان کې پرهیزګاري راځي؟ ګورئ تا ته الریډي دا پته لګېدلې ده
توحید کې هوتا دا الریډي په دې باندې یقین شوی دی کنه عقیده دې لرلې ده چې الله تعالی چې دی هغه رزق هم ورکي، الله تعالی اني هم هر څه د الله تعالی نه هیڅ هم پټ نشته. الله تعالی چې دی نو هغه تعالی رزق درکي، الله تعالی ستا مالک دی. په دې هر څه باندې ته پوهیږي، ته په دې باندې یقین لرلی دی. نو چې کله ته یو ګناه کې نو ته وایې یار د انسانانو نه خو به ځان پټ کړم، خو د خدای نه به زه څنګه پټېږم؟ او بیا خو به الله تعالی له جواب هم ورکول دي. هسې نه الله تعالی زما نه د دې بدل واخلي اوس په دې ساعت باندې، هسې نه الله تعالی نه رانه ناراضه شي. نو ته څه کې د الله تعالی د هغې یرې د وجې نه، د الله تعالی د هغې ونس د وجې نه چې الله تعالی اومني پوټنټ دی او الله تعالی اومنیسینټ دی، ټیک ده؟ نو د هغې په وجه باندې ته څه کې ته یریږې د خدای پاک نه، او ته د الله تعالی د ناراضګۍ د وجې نه ته ګناه چې دی هغه بیا نه کوې. پوه شوې په دې باندې؟ نو چې ته ګناه نه کوې او ځان د ګناهونو نه ساتې نو پرهیزګاره شوې که نه، په تا کې تقوا راله، پایټي در پکې راله، او دا پایټي د څه د وجې نه راله؟ د دې توحید د وجې نه راله. ټیک شو؟ نو اول په انسان کې تقوا راځي د عقیده توحید د وجې نه، یو اثر په انسان باندې دا شي. بل په انسان کې چې دی هغه د عقیده توحید په وجه باندې صبر پیدا کیږي. صبر څنګه په انسان کې پیدا کیږي؟ مونږ ډېر بې صبره خلک یو، خو چېرې مونږ ته یو څیز چې دی هغه میلاو نشي نو مونږ څه چل کولی که مونږ بس وایو زما سره زیاتې وشو. خو چې کوم یو انسان په عقیده توحید باندې پکا یي، هغه په دې باندې یقین لري چې هر څه خو الله تعالی کی، نو دا زما ونه شو، د دې نه به زما رب ماله ښکلې راکي، او یا زه صبر کوم زما رب چې دی که نه نو هغه هر څه ورکولو والا دی، ماله به هم دا راکي که نه. ټیک نه ده؟ کیدای شي په دې ټایم کې زه د دې څیز دپاره اهل نه یم، خو زه صبر کوم الله تعالی به یې ماله راکي. فصبر جمیل. ټیک ده؟ صبر چې دی هغه ډېر بهترین څیز دی، او الله تعالی په خپله باندې په قرآن مجید کې فرمایي که نه چې والله یحب الصابرین ویحب المتطهرین. الله تعالی د صبر کوونکو سره مینه کوي. نو بس ته وایې چې الله تعالی د صبر کوونکو سره مینه کوي، زه به صبر وکړم، ماله به الله تعالی دې نه ښه راکي، او هر څه څوک ورکي الله تعالی یې راکي که نه. جو پتا کې صبر پیدا شي صبر کې د هغې دپاره. نو دا صبر پتا کې د څه د وجې نه راغی؟ د دې توحید د وجې نه راغی چې هر څه ورکولو والا الله تعالی ذات دی. الله تعالی صبر کوونکی چې دی هغه خوښي، زه به هم صبر وکړم، ماله به هم الله تعالی راکي. نو پتا کې صبر چې دی هغه راشي. یا کو چېرې یو انسان بیمار دی، چې کله زه بیمار شم نو شفا ماله څوک راکي؟ الله تعالی ماله شفا راکي. نو الله تعالی باندې ته الریډي یقین لري چې الله تعالی یو دی، دا هر څه چې دی دا الله تعالی کولی شي او الله تعالی یې کی. نو په دې وجه باندې پتا کې څه دی؟ صبر پیدا شي چې دا بیماري راوستې ده، نو دا بیماري چې دی دا به الله تعالی زمانه وسو لرې کي. نو پتا کې صبر پیدا کیږي د تقوا د عقیده توحید په وجه باندې. بیا د دې نه بعد چې دی هغه په انسان کې د توحید په وجه باندې سیلف ریسپیکټ راځي، یعنی عزت نفس په انسان کې راځي. ګورې اول خو تاسو دا سیلف ریسپیکټ چې دی هغه وپېژنئ چې دا سیلف ریسپیکټ زمونږ کمیږي په څه وجه باندې. کله چې مونږ د یو څیز اراده ولرو چې دا کار چې دی دا د انسان په وجه باندې کیږي، نو زموږ هغه عزت د هغې د وجې نه کمیږي. لکه مثال په طور ته جاب کې او یو ځای کې تا ته یو سړی په سپک نظر باندې ګوري، ته وایې که چېرې دا جاب مې پرېښودو نو هسې نه چې زما هغه رزق چې دی هغه د دې د وجې نه بند شي، ځکه چې جاب ختم شو نو ته وایې چې زما کور ته به پیسې د کوم ځای نه راځي. ټیک ده؟ نو هغه خلک تا ته سپک په نظر باندې ګوري، خو ته د هغې باوجود څه کې هغې ځای ته ځې، د هغې جاب دپاره ځې که نه. سیلف ریسپیکټ چې دی هغه کمپرومایز کې ته خپل. دغه شانتې کو چېرې تاسو وګورئ نو مونږ یریږو د دې نه چې هسې نه دا پلانکې سړی مې ونه وژني، نو که هغه ستا یري یا د وهي ټکي دی نو د هغې په وجه باندې ستا هغه سیلف ریسپیکټ چې دی هغه ته کمپرومایز کې، عزت نفس چې دی هغه د مجروحي کنځل ویل درته کوي. خو که چېرې ستا په دې باندې یقین دی چې والله خیر الرازقین، بهترین رزق ورکولو والا څوک دی؟ هغه الله تعالی دی. ژوند ورکولو والا څوک دی؟ الله تعالی دی. یحیی و یمیت، مرګ او ژوند څوک ورکي؟ الله تعالی ورکي. نو ستا په دې باندې هم یقین شو. بیا د دې نه بعد وتعز من تشاء وتذل من تشاء، عزت او ذلت څوک ورکي؟ الله تعالی ورکي. نو چې کله ستا په دې باندې عقیده ده چې دا ټول هر څه الله تعالی کی، یوازې الله تعالی یې کی، نو بیا به ته څه چل کې؟ کو چېرې تا ته چا سپک په نظر باندې وکاته ډایرکټ به دې هغه ځای پرېښودي. ستا عزت نفس چې دی هغه د څه په وجه باندې دغه کېږي؟ سیلف ریسپیکټ ستا د څه په وجه باندې دغه شو پروټیکټ شو؟
د یوې عقیدې په وجه باندې هغه دی عقیده توحید. ځکه چې تا په دې یقین لري چې عزت ذلت هم الله تعالی ورکي، رزق هم الله تعالی ورکي، او مرګ او ژوند هم الله تعالی ورکي. نو پتا کې څه شی لکه سیلف ریسپیکټ چې دی هغه پتا کې پیدا کیږي. ته وایې چې لکه دا ځای نه کوم دلته کې جاب سبا به دې پلان کې ځای ته لاړ شم، ماله خو رزق الله راکړي، ته پکې چا راوستی پوه شوې لکه په دې باندې. بیا د دې نه بعد چې دی هغه ستاسو راځي بریوري، په انسان کې بهادري چې ده هغه په انسان کې پیدا کیږي. د څه په وجه؟ د عقیده توحید په وجه باندې. اوس بهادري په انسان کې څنګه پیدا کیږي؟ نو ګوره مونږ یریږو د دغه خبرې نه کنه. اوس مې الریډي ایکسپلین کړو چې مونږ د مرګ او ژوند نه یریږو چې اسې نه څوک مې مړ نه کړي چېرته. نو مرګ او ژوند خو د الله تعالی په لاس کې دی. سمپل خبره دا ده کو چری د جهاد ټایم راغی ولاړ شه جهاد له، کو چری خدای پاک دې لیکلي جو مړ بشي کو نی واپس پر راځي. مرګ ژوند خو د رب په لاس کې دی، او کو مړ هم شو نه الله تعالی بدل غټ درجات درکړي، ځکه چې په آخرت کې بدل الله تعالی دې درجه درکړي کنه. بیا کو چری تاسو وګورئ نو مونږ د یو انسان یا د رزق د یری د وجې نه مونږ څه چل کو کمپرومایز کو. خو چې کله ستا په رب باندې یقین دی چې هر څه چې دي هغه خو الله تعالی کوي، نو زه بیا ویریږم ولې؟ ماله یریدل د یو څیز نه دی پکار. نو پتا کې څه کېږي؟ بهادري چې دی هغه پتا کې پیدا کېږي. دا نن سبا مسلمانان چې دا ولې مونږ دومره کمزوري یو؟ خو مین ریزن دا دی چې زمونږ په عقیده توحید باندې هغه شانتي یقین نشته دی. مونږ خو صرف او صرف په نوم مسلمانان یو کنه. تاسو وګورئ، تاسو چې کله یو جاب ته اپلای یو کړئ نو تاسو لس پیرې دا خبره نه کوئ یار دا ځای پرېږدم خو مړه یاره څه به کوم. دا ستا عقیده توحید دی. آی نو دیټ. نو ګوره چې کله ستا عقیده توحید باندې یقین یي نو پتا کې بس یې لکه بریوري به پتا کې، دا به ستا بریوري ستا بهادري چې دی هغه به سیوا کی. بل د دې نه بعد چې دی هغه څه دی؟ هغه دی هیومیلیټي یعنی عاجزي. کو چېرې په یو طرف ته د تقوا په وجه باندې پتا کې بهادري راځي، ته بریو کېږي، خو هغه بریوري چې کومه ده هغه تا دغه ته نه بوځي غرور ته، پرایډ ته، تا غرور ته نه بوځي، بلکې څه چل کی ام د بهادر جوړي د عقیده توحید، او ام څه چل کی پتا کې عاجزي راولي، عجز در پکې راولي. عجز به څنګه پتا کې راځي؟ ته وایې یاره دا طاقت چې دی دا خو ماله رب راکړی دی، ټیک ده، خو دا مال الله تعالی راکړی دی. نو دا مال چې راکړی دا چا راکړی دا؟ الله تعالی مال راکړی. او الله تعالی چې دی هغې زمانه په سیکنډس کې، په نینو سیکنډس کې اغستی هم شي. زما سا چې دی هغه د الله تعالی په لاس کې دی. الله تعالی چې وغواړي نو په هر ساعت کې زمانه ژوند چې دی هغه اغستی شي. نو څه الریډي په دې باندې یقین دی، ته په دې باندې یقین لرې، نو بیا څه چل وشي؟ ته عجز پتا کې راشي، ته یار د هر څه خو د الله تعالی دی، زما په دې کې هېڅ هم نشته دی، زه خو هېڅ څیز نه یم. نو پتا کې عاجزي راځي، او د عاجزي څه د وجې نه راځي؟ د دغه عقیده توحید د وجې نه راځي. بیا د دې نه بعد انسان ته سیټسفیکشن میلاویږي، اطمینان قلب چې مونږ څه ته وایي، د زړه سکون انسان ته میلاویږي. ګورئ سکون انسان ته څنګه میلاویږي؟ کله چې ته یو تکلیف چې دی هغه په تا باندې راشي نو ته په هغې باندې صبر وکړې. مونږ وایو که نه صبر ته پې وکړې. ته وایې یار پرېږده مړه انسانان پکې چا راوستي دي، رب دی نه ځمه، رب به مال راکړي. تا ته هغه سکون چې دی هغه تا ته میلاو شي. دغه شانتې کو ستا سره څه زیاتې وشي په لایف کې، دغه شانتې کو چېرې ستاسو حق وي نو ته دا خبره کوې د خولې نه ستا ډایرکټ دا ونوځي، ته مړه یو ذات شته نه زما تپوس به وکړي. یا ته کله مونځ کې او ته د رب نه غواړې وجاړې رب ته، ټیک ده، تا ته سکون میلاویږي. د څه په وجه باندې؟ ځکه چې ستا په ذهن کې الریډي یو خبره پرته ده، یو عقیده ته لرې چې مړه اټس اوکې لږ ټایم دی، سخته ده جو تېره به شي، الله شته نه، الله به ماله راکړي که نه. نو د دغه کې د الله تعالی نه د ایکسپیکټیشنز په وجه باندې، د هغې په یقین په وجه باندې ستا زړه ته سکون چې دی هغه میلاویږي. چې ته څومره الله تعالی یادې نو د هغې په وجه باندې تا ته سکون چې دی هغه میلاویږي. الا بذکر الله تطمئن القلوب. د الله تعالی د ذکر نه زړونو ته سکون میلاویږي، ټیک ده، اطمینان میلاویږي. اصل کې خبره دا ده که نه، مین پرابلم زمونږ چې کوم دی، زمونږ د ټولو، مونږ صرف او صرف خدای پاک چې دی که نه الله تعالی په هغې ټایم کې مونږ یادو چې په کوم ټایم کې په مونږ باندې سخته راشي، ټیک ده. د راحت په ټایم کې عقیده توحید چې دی هغه مونږ یو سیټ ته چې دی هغه ویشتلي. تاسو نن سبا وګورئ کنه بهر ته وځئ،
څوک د خدای پاک نه یریږي څومره بې انصافي شروع ده، څومره کرپشن شروع دی. هر ځای کې بدعنواني، کرپشن، په هر ځای کې د بل سره زیاتې، ملاوټونه، دا هر څه چې دي هغه شروع دي. کو چېرې یو انسان په عقیده توحید باندې 100% یقین لرلی، تاسو ماته دا ووایئ هغه به دا کړي. اوس درته ایکسپلین کوم چې د عقیده توحید په وجه باندې یوازې دا نه راځي، د دې نه سوا نور هم ډېر څیزونه دي. ټیک شو؟ ګورئ عقیده توحید په وجه باندې مساوات راځي. څنګه مساوات راځي؟ ایکویلیټي چې کومه ده یا مساوات چې دی. ګورئ الریډي الله تعالی په قرآن مجید کې څه فرمایي چې ما ټول انسانان چې دی هغه د یو مرد او د یو عورت نه پیدا کړي دي، یعنی د آدم علیه السلام او د حوا علیه السلام نه پیدا کړي. او بیا ورسره څه فرمایي چې تاسو ما په خاندانونو او په قبیلو کې تقسیم کړي یې، د دې لپاره چې تاسو صرف د یو بل پہچان وکړئ او په تاسو کې غوروالی چې کوم دی، برتري چې کومه ده، هغه د دې په وجه باندې نه چې چا سره پیسې سیوا دي یا چا سره مال سیوا دی، بلکې برتري د څه په وجه ده چې کوم انسان زیات تقوادار دی، زیات پرهیزګار دی، ځان د ګناهونو نه څوک زیات لرې کوي، نو دغه تقوادار او پرهیزګار انسان چې دی هغه الله تعالی ته غوره دی په تاسو ټولو کې. باقي نو تاسو ټول چې ما څه کړي، تاسو ما بالکل یو شانته پیدا کړلی، مساوي م پیدا کړی، د یو مور او د یو پلار نه مې پیدا کړی. پوه شوې په دې باندې که نه؟ نو مساوات چې دی اوس ستا په ذهن کې خو الریډي دا خبره کېناسته چې الله تعالی مونږ ټول پیدا کړي یو، په خپله باندې په قرآن مجید کې هم فرمایل دي. نو مال څه کول پکار دي؟ مالا یو انسان ته د مال په لحاظ سره، د جایداد په لحاظ سره، د ذات په لحاظ سره، د رنگ په لحاظ سره، د نسل په لحاظ سره مالا یو انسان له برتری او کمتری نه دی ورکول پکار. مالا یو انسان ته عزت او ذلت د دې سيزونو په وجه نه دی ورکول پکار، بلکې الله تعالی ټول انسانان یو شانته پیدا کړي، د یو مور او د یو پلار نه پیدا کړي. نو ته به څه کوې؟ ته به بیا انسانانو له د دې په وجه باندې عزت نه ورکې چې د چا سره مال سیوا دی. نو پتا کې به څه راشي؟ مساوات په پتا کې راشي. کو ته په یو آفس کې ناست یې او په هغې آفس کې تا ته یو غریب راغی او یو مالدار راغی، نو ته به څه کوې؟ دا دواړه به یو شانتې ټریټ کوې. کو چېرې ته په معاشره کې ګرځې را ګرځې نو داسې به نه کوې چې یو ته به په سپک نظر باندې ګورې، بل ته به په دروند نظر باندې ګورې، بلکې څه خبره ده ته به دواړو ته په یو شانتې نظر باندې ګورې، ځکه چې الله تعالی دا دواړه یو انسانان پیدا کړي. پوه شوې په دې خبره باندې؟ نو د دې عقیده توحید په وجه باندې په انسان کې څه راځي؟ مساوات چې دی هغه پکې راځي. د دې لپاره کو چېرې تاسو آیت یادوئ نو الله تعالی په قرآن مجید کې فرمایي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. ټیک شو؟ بیا د دې نه بعد چې دی که نه هغه په انسان کې انصاف راځي د عقیده توحید په وجه باندې. څنګه انصاف راځي؟ الله تعالی چې دی نو هغه د ټولو نه زیات انصاف کوونکی دی او الله تعالی انصاف خوښوي. کو چېرې تا د چا نه د چا سره دی بې انصافي وکړه، د چا حق تلفي دې وکړه، نو بیا به ته چا ته جواب دی؟ الله تعالی ته به جواب ورکړي. نو که ته په آفس کې ناست یې، ته یو استاد یې، ته یو افیسر یې، ته هر څوک یې او تا له څوک مخې ته رالو او ته د دوو کسانو په منځ کې فیصله کې، نو ته به بیا څه چل کې؟ ته به بیا انصاف کې. ولې به انصاف کې؟ ځکه تا ته الریډي پته ده کو چېرې ما بې انصافي وکړه نو زه یو ذات ته جوابدeh یم. الریډي تا په هغې باندې یقین لرې که نه چې زه به یو ذات له جواب ورکوم. هر څه خو الله تعالی اومنیپوټنټ او اومنیسین چې دی هغه الله تعالی دی، د هغه نه خو هېڅ هم پټ نشته. نو لہذا دا دوه کسان مال راغل دي یا د دوه فریقین مال راغل دي، د دې د دواړو په منځ کې به ته بیا څه کوې؟ ته به بیا انصاف کوې، ځکه چې ته به د رب نه یریږي. نو د دې په وجه باندې څه کېږي لکه د انسان کې انصاف او د انصاف خصوصیت چې دی هغه پیدا کېږي. تاسو کو سوچ وکړئ نن سبا زه ولې بار بار دا خبره کوم چې عقیده توحید باندې مړه صرف هسې هغه په نوم باندې یقین خلک لري. تاسو وګورئ استاد چې دی هغه چې کله دوه پیپرې راشي، زیات تر به تاسو نن سبا په یونیورسټیز کې لیدلي نو د میل او د فیمیل کې هغوی فرق کوي. دغه شانتې په ذات په لحاظ سره هغوی فرق شروع کړی دی. بیا دې خوا کو چېرې تاسو راشئ آفیسرز ته نو آفیسرز هم د دې په بنیاد باندې چې دی فرق شروع کړی دی. بیا کو چېرې تاسو هاسپټل ته لاړ شئ نو په هاسپټلز کې هم دغه فرق دی. ایون چې کله تاسو یو دکان ته لاړ شئ او دکان کې هم هغه ته پته ولګي چې مطلب چېرته لږ کمزوری دی نو هغه دله هم هغه ریسپیکټ نه درکړي. دا په کوم ځای کې مونږ ناست یو یار؟
آیا عقیده توحید باندې مونږ پکا یو؟ تاسو ته ټول څیزونه چې دي هغه به ما تاسو ته خبره کړې نه وه چې کله تاسو اسلامیت صحیح ووایې د CSS او صحیح په یو څیز باندې پوه شئ بیا به تاسو ته پته ولګي چې مونږ خو د اتانو مسلمانان یو، زمونږ د اسلام دی، ځکه خو تاسو په دنیا کې له ټولو نه کمزوري یې. دا مین ریزن چې دی هغه همدا دی. بل چې دی هغه دی ستا لکه هیومن رایټس، چې کله ته عقیده توحید باندې پکا یې نو ته به څه کوې، ته به د یو انسان حق چې دی هغه به بیا نه خوري. ته به خور له عیسه ورکې، ته به رور له عیسه ورکې، ته به د ګاونډي د حق خیال ساتې، ته به د مور او پلار د حق خیال ساتې، ته به د ښځې د حقوقو خیال ساتې، ته به د نورو زنانو د حقوقو خیال ساتې. وجه څه ده؟ ځکه ته الریډي پته ده چې کوڅه مې وکړو نو یو ذات چې دی هغه شته هغه معیني. ټیک شو؟ نور خو الریډي تاسو په دې باندې پوه یې. نو څه خبر ده چې په انسان کې د انساني حقوقو پاسداري چې دی هغه په انسان کې راځي. بل سپینډ آن پورز، چې کله ته په عقیده توحید باندې یقین لري نو ته بیا څه کوې، د الله تعالی په لار کې په غریبانانو باندې خرچه کوې. ته څه کوې؟ لکه پیسې خرچ کوې، غریبانانو مدد کې. ټیک ده؟ کو چېرې مونږ سپینډ ان پورس په دې باندې هیلپ هیومینټي ولیکو نو هغه ډېره زیاته غوره ده. ټیک ده؟ نو مونږ څه کوو، د انسانانو مدد کوو. مونږ ته الریډي دا پته ده چې مال چې دی هغه الله تعالی راکړ دی، چې دوی باندې خرچ کړم الله تعالی به زما نه راضي شي، د دې په ځای به راله نور ډېر شی راکړي. ټیک شو؟ بیا د هغې نه بعد نو ایکسپیکټیشنز فرام پیپل، دا ډېر زبردست پوینټ چې دی. ټیک شو؟ ډېر زبردست هیډینګ دی چې کله ته په الله تعالی باندې یقین لرې نو ستا به د انسانانو ایکسپیکټیشنز چې دي هغه به ختم شي. ته به بیا د انسانانو نه ایکسپیکټیشنز نه لرې چې دا انسان به ماله دا څیز راکړي، دا به ماله دا څیز راکړي. ستا الریډي ایکسپیکټیشنز د چا نه دي؟ صرف او صرف د یو ذات الله تعالی نه. ټیک ده؟ او لاست بٹ ناٹ د لیست هغه دی کیپینګ ادرز سیکرټس. دا یاد ساتئ ګلابه چې د نورو انسانانو بیا مونږ څه کوو، سیکرټس چې دي هغه لرو. نن سبا چې ستاسو د مخې چېرته څوک خبره وکړي نو څه چلیږي؟ خیال خو لا خبره شوې نه او مونږ د هغه نه پرتوګ وباسل شروع کړي. پته شوی راته پلانکې دا چل کړلی. الله تعالی د ټولو نه زیات په انسانانو باندې پرده اچونکی دی. نو تاسو له هم پکار ده چې په یو انسان باندې پرده واچوئ، د انسانانو په شاته غیبت نه کول. پوه شوې په دې باندې؟ نو چې کله یو انسان په الله باندې یقین لري، عقیده توحید باندې پکایي، نو په هغه کې دا خصوصیت چې دی هغه راځي د عقیده توحید د وجې نه. پوه شوې ګلابه په دې باندې؟ عقیده توحید چې دی هغه تاسو اول زده کو چې عقیده توحید نه څه مراد دی، بیا د عقیده